يوسكن ده بارت اوبن تلارم كحيان طاب بيجي يوسكن تلارم او جسي يوسي كان عنا نوكا 50 سكند دوباره او دوباره چكم دي توب 2 تاشوم 3 تاشوم ام ده سيخه تاكيدم كدو اه غاتيم دوه كيف دوه لا شروع كدي تاسو وكنا دوه سكول جيفتين ايه منصور خانه كدو غاتيم شروع كدي او كيو يوز ماري دو شتل كنا دودري كسانو بيابم ز 15 بالكول منټه په ټاپ 1 کې وما کایو سالور از ماګي دوه شتري وکنه یو یو از ماګي اومم سالو 15 منټه زلس منټه په ټاپ 1 کې وم خو بس لس ټول منټ اوسه پات یو کی کو دي ما ته پتا و ما ته پتا و چې دا ټول څه دوزی ولي والله کا وګه سو خرم ولي خدا نا نا زه خو رسته پوي شو ما اول نوم پویا اغي دی پوری ګوره اغي دی پوری کوشش وکړه کنه چې د میچ د اخیری پوری ما صدا خبره کوله چې ول و پدار ته نه یادو مړه تا خو مونته نو ویلی مونږ نور کسان یادو نو دی و پدار همیشه دغه خبره کوي مونږ ته تا په کیسو کې کتا چې تزماري وشتلې دي تا چې و ته پیسو پدار چې ته نه یادو وشتلې مونږ دي هغه کسان یادو چې چا چې مونږ سره په لایو کې وعده کړی و او چا چې په واتس اپ کې کړی و تا نه یادو منګه خلکو خبره کو ته صبر وکا اخیره پوری ز په دسې دغه کې وساتلم کنه چې را دی خپل روانه لې مثال کده ک مونږ ته په وخت وای کې دې خپل گیفتینګ وکړ ټاپ 1 ته وخه جي نو اخیر اوکی جی اپ ته پویا شه کنه ته پویږي تا نه یادو نو هغه هغه کوشش کو کنه اخیره پوری چې را د خپل گیفتینګ روانه لې خپل ځان ته ونه رسې نو اخیره پوری ما ته ویلې او سیدا بيغه شه دسې دې دسې منصورا جلال با 15 منټه 2 منټه ګیس کې کې ناستو وې صبر کزه واتس اپ کوم بیا با کې ناستو بیا وې صبر کزه واتس اپ کوم ټول ملګرته لا ګوره سپنا تا دا پته شته ګوره چا به خپل تیر شوی کنن واغه د بل دغه ته ډیر په دغه سره ناسي سیدا قسم می دی زره دغه ته تومره په دغه کیو مګنه مایا سینه کمانه ټیم هیر شي سیدا او بیا کیپټن ونه کم ته ما ته وی چې لکه ته زما سره سره وکړل صحیح شو یو ما په خپل چې ما باندې کم څه تیر شوی په دی اخو دی خو کین و غار سړی ته زه بار بار وایم منصور خان سره ته بار بار وایم په چا باروسې مکه وا خلک دوکا بازی باروسې مکه وا دوکا بازی پسلو کې کچې دا یو لاس کسان په کې صحیح موزیک نه نور ټولې دروغ وی او دوکي کوي نه ګوره چې ماته د سینما ویلې کنه چې ته پیغام شو مونږ دومره پوری زو دومره پوری زو دومره پوری زو ما بخپل بندوبست کړه یا به متا ته ویلی چې دوه درې ورځې او 15 ورځې صبر وکړه ټیم به متا چې وایي خپلم کولې شو ګوره 50 سکند ته چې تا رسولې شو نو غوتا نورم کولې شو غوتا ولې د خلکو په خوله باندې به وسی کوي ما خو دې قتل کنه ګوره چې دوی به دوی چې ما ګستر واخت ما د دوی اندازا غسته مال به وچ زمن په طرزونه چلی دي زمن په طریقه باندې ونه هغه ټولي باندې مې ورته ختم کو دوی به یا دې مون ته ولې ونه ویلې یا دې مون ته ولې ونه ویل چې تا ځان ته وکړل بیا به دا خبرېم کولې واه واه بالکل دغه لکه خبرې مې ورسره ختم کړې ټولې کنه سلام رورا بریک سټ کې دا بار په یاد ساتي اس خبر نه دا اوري خان او کنه منصور اوس نه اوس رورا څنګه وای وای ما پړلې د پړی نه مې سړی وته وای نه اوس مې اوس مې وته ویل مله کوم د زماران چې وای کنه چې زولم کنه ما د ټاپن ته نه خېجه ول دې تاسو وای کنه دای په دې چا خراب عبد المنان تاسو بری خراب ها هو سي شو خان جلال خان چې کوم کس تک تراغه د زه وشت کنه چې بس لوګ زما دي په ماشو ورته یا سالور نه دوه دانی ول حمدا وسوله حمدا وسوله ها تبلیغین خبره وي نقد اراده ولیکا کچا دا ته وي چې پینځه زما کې کنه زه تاته چل خیم کنه کچا دا ته زما دي په ماشو دا چې په ماشو نو ته وي پینځه مو له بس دی ول توا کې تستان ايش بس نا اوسره تمام شو عبد المنان تقصيا اتا زاد عالم دنا ام بريك دي مساله دا شخ شور وسرازي وصاي شو وصاي شو ها نا منصوره ما تخبط او تخرات لي خو تا خو نو وي لك انا جزير زب يوم نيم لك بوري زمو زب 3 لك بوري زم تا خو دا خبر انا وكري نا احمد سره کول خپل دغه چا سم مثلا نو زه خوشاله يم پېچ جلالو بیللو زه په خپای مکان ته خو خط فشار زه په خپای بیا سلام علیکم وعلیکم السلام ها جلالا اوس خبره خبره منصور بیا بم بیلی نه خبره بلا کو اوس بلا خبره ده اوس ټیم کله دی پوښ په اوس مشر ته وایو ته ټیم دی وټه کا چې کله وی پوښ په چې مو ته یو رډیو بیا
بالا خبر تو کم صحیح دے بالا یو مو داسې د سوالی کا کنه نه کا اسان کې ورور څه د سراوی پوښ می چې و نه خې جو مزه به نر نه مو پوښ منصور د جمعې په ورځ 11 بجې خلک پاسي ټول د مانځه تیاری کې هغه بیا و بیل نه وګور کنه څه وکړو پوښ شو دا کې موږ لاتې نه شته ورځ د جمعې شو نه زدر توای ما ګور نه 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 زدر توای تاسو نه منصور منصورا اے منصورا منصورا چې په خپا کې دی څه چې په خپا کې دی مو بیګالې پلی دلې دی و داسې بوشي اسې بوشي چې د اس لیکي په خپا کې دی په کور دی وسه پوری دی و د وسره کړای وای پوي شه د خپا کې گی نه راشه ما ما زوی دی ولی وینه کوي ولی وینه کوي په خدای خینو کوي م کنه هغه بي سره مون په خپل باندې دا دغه وکړ مون د خپل نور سره په خپل باندې اخو دی خو وکړ چې مونږ سره نه وکړې کنه په ایمان کې دی دغه دغه کړې او کنه ورور دې بیا کړې اے ورور دې بیا کړې ورور دې بیا کړې ما نه دې کړې زه نه دې کړې مو ما نه دې کړې دا میډیا دا میډیا دا یو خبره چې په میډیا وشي کنه بیا خو کته دې ګټلې کنه نو داخل کو به هم زمالامت کولم په والا چې د ورځې را پسې 500 ویډیو غانې خو منشن کېدلې بیا بخرم تنگ شوی وم صحیح سپنا زیو خبره تو کوم جلال مو تن لای پر شیر کړای نه ز ټاپ ونه خبر یم ته پوښتنه تو ک بیګه کال ته زوی رغله يم داغه د پښتنه تنو کوم تو چی شه دی داسې خبره مزه ته یور یم پوښ بی داغه تن ته پوښو کوم ته نر شیر کړای نه تن خبر یم داسې یو سړی چې ځړنه یو کار کوي کنه غ بیا چاته وای نه چې دا وای چې دا ته اوس ته دا د سیمه ول تار وخت چې ګیمونه ایت بیا هم دا خبره کوي ما ته چا لایو نو شیر کړی خمه لایو کیو لیدلی نه نه داغه د جلال تو مو ته دی پرون کز کال تخپل دی رغله مر شیر دی کړه دی ماته تیلی دی نه دی دی یلی اے نور خبر ته دی رغله ته بده چالو نور څه کوي بات ولی صحیح دی نو ز ولی د شیکاګو کا بیل کې والا و بیل کې والا سمره او تاسو باول بیل کې والا چې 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 ویت چې ویت نه ولم دا خو نه شو پوه شو دا یو د وګنه پوه شو نن ته نه وایم تاسو باو ته بیل کې والا سمره ولا ز څه دومره بیګو دومره بیکاره خو نه دا خبره نشته پوه شو مونږ چاته جلال نه پیسې خې نه دي ز جلال خو غنه پیسې خې نه دي پیسې بیا پیدا کیږي تاسو په وړاندې ویل کنه پاګنه سبا بیل کې سمره ولا الا سبا ته ګورو ته صحیح شو او بیل کې خې نه ما ته ګورا سبا ګورې د ورځې برابر اول شپې د شپې نه د مشکله خو ټاپ 1 کې ز چاته نه ټاپ 1 کې بس ځان لایم ځان په یک سر بس او ګورې دا لګ د تاسو وی بلال سوي وی جلال ساده سلامونه رښتیا ده ته وی ډیر ساده وعلیکم سلامونه وعلیکم سلام اته خو مې در باندې نوم نه دی خې ډیر ساده ګله اے ته څه کله کنه دا خبره ته کټ کې ټاپ 1 کې ټاپون مقدا ور لزنه خرابوم کیدې شي بیا ماته او جزا خپل کار قابل چانس دې نشته لري ټاپون مقز ځان لپاره یک سر باندې کو ته تاسو کوم ملګری په ما سره مثال کوي چې شراکت ته سب کې کو کنه کوم ملګری ولا زه یو آی ڈی جوړو ما کنه د ساده ګل په نوم باندې او ټول بده دې لایف ویډیو غاړي کوي کوم مې ساده ګل اصله د معنا مخکې به سو جوړ عبدالمنان هم دې او منصورم دې ولیم دې کوم ملګری نورم دې کنه کدی ما سره رشته په دې کې هیلپ کوي کنه نو هغه ورځ ته دوی نه پرې د ما چې هغه ټاپون ورځي هغه دوی خپل کوشش کوي دوی د مخ کې نه وکړي لکه سبا ورځ چې مونږ خو دا دې عام ګیمونو کې ما ته وکړي نه د مشکله او بلکې ولا وخت ته ته وي نو مو وخت ته ته وي کوم خبره مو ته وکړه چې پیسې دروستوم ته یو کا پوه شې د خپل خپل غنه کوم یانه تا مو دا خبره کړی وسې ام بیا مو کتاب خیر
بس پریدا مړی شرطونه تیر شانه انده سی ودو سره وک خلاص نا ولی ولی دونا فری کی وبرا وڑے ما او په خو نه را وڑے خو اقبال تاسو ته جلال ژوند تبا کړل نه نه تاسو ته خبره کوم سلام علیکم سلام دا خطاب را چې ترازی خطاب وعلیکم سلامونه سلامونه اتی او بیا تخت کال تراشه بچی خان ما خا خبر وکړ کار دی کنه وای وای نور وړ بچا شه چی شي د کوټی ورا ولا کا پیګ د سې کار دی کنه تاسو ته یو خبره وکړم چې تاسو تازه نه وای ما چې تاسو به ما ته ټاپون کې کوشش کوي ټاپون ته زه ځان لا داخې جو که تاسو یو چې موږ تاسو ساحل کو نن ما خوستان نه واخله سبا او دا دوه درې ورځې تاسو خپل کوشش کوي پاغې کې د ما سره دوست نه گیفتنګ کوي په دې وړو میچونو کې بیا به زه تاسو ته خپله ووایم مننه کینګا مننه خطاب مننه کینګا کینګا واده کینسل دی ګوري واده نه کوم هغه مته کینځه کال تر علامه کتاب ته کال تر راشه مزه نه درځي په لاس زلفې زما په کلا راته کینه لکه ته به وینې را بشي تو تا کینګ والی نه راځي دا لګ انتظار غواړي خا دا غوار څه خوشي سپنه دا سندر کوي زه ورته وایم چې مکه وا مکه وا اوس بیا ورته وایم مکه وا ټیم کوریم ای څه خبره نه دا کوریم کور کی راضا مونږ تاسو ته خبرې نه کو چې کوریم راضا او راضا راضا سړیا مې یاري ګر راضا مونږ تاسو ته خبرې نه کو چې ته بویری ګر راضا اما کور کې یاري کې کنه ته دومره مې یاري ګر رښتیا راضا مونږ ټول د سیو مونږ هم کور کی راضا سپنا ستا سندره ولا گوا سید ز خپل سندره لا گو ما خو ته کله بیا د جلال او بیلی وسی وتا ولا گوا کنه نه چې کله یو بیل لو بیا لا گوا ما مړه کینګ یو زماره وله دو خاصی لافی وهی ټول د زماران ناس چې دو ته پته ولګ چې خلک زماري سنگ ولي انا نه کینګ خوشاله اوس را چې خالی د زی ولي کنه وي مونږ د تزمری لګوز دا کو واغه کو واغه زماري لکیم لکیم نه لګي د چا د زماري غخول مانه نه خاصه ما د کینګ سم د قربان شو شان خالي راشي د سي ولي وي مونږ د ته پینځه زمري ولي مونږ د ته سالور زمري ولي مانه نه دې ته وايي کې فخار کو دې ته وايي دې ته وايي کې زمران وو ګورې سپنا خلک په زید کومه کنه لاندې کس بوزبلې په زید کوي اوس بلاړ شي نه دا خبره حقیقت ده تاسو په دې لایف کې کتو چا به وایي چې پینځه زمري درته ولم چا به سلور درته ولم چا به ویل درې زه درته وایم په قلا کې دا دوز ماران دي تاسو نه منې مانه نه کینګ په شاله اوسې ژوند دې ساده دي او چې چا ورته سوېل وي ښه ښه ټیک ده تومره ساده دي د سيزر باروسې کوي نو کینګ دا کې ډیر زار پوي شي اوس ماري دي ماته را خوشي کولو نا ما سکیپټینګ بیرو دی اوس مری خبره نه نا نا غده یمونه ته نه مو ته پاته دی په دې یو نیم کار سره کوم نه یو یو بس زول ما ته پان ته اتل اتل 10 منټه نه چې 15 لس تم رسیدا خو سٹارټ وکنه ما ځکه سپورت ځی کار لا 5 لا په رسیدو کې شو کنه نو ته په 15 لس شل منټه پات شي د لس خبرم نه و خو دوی چې نور سٹارټ ونکو بس ما مو درو مال یو کس وزان ته دانش رسول ځکه چل تام د سٹارټ روان روان ما دوکا د سره وشو خړ غټه دوکا د سره وشو ځکه د تمام په قلار شه خلک سپنا په واده باندې خپه دي په قلار شه نه دا خو زه خپه کوم که خپه نه زه خپه کوم زه څه د سې پرې د ما چې دوی ما خپه کیو زه به نه خپه کوم صبر وکا زه خو د تمام چې خلک خپه دي مکه واده دینه په قلار شه زه ولاکه خپاو ما اے جلالا زه دومره دنه خوشول يم دومره پويش بي خو بس بيګا ډير زيوت خپا شوم خو خلک ټول گیم کې و چې د چا خبره د سکړې و غول ته گیفتنګ کولو مول ما ټول قتل دا چا چې ویلي کړه دا چا چې دا خبرې کو اے تر دې اندا دي په دې چې په پېټا دي جلال ته ناستو اکاونټ مې څه شو دا ټول مې لته و قتل اے ساده ګلا خبره کوم
اوس ته چې دی لایو ته راغلی ته خو ما څه په زور نه یې راوستې، خو رالی خلک دې وکتل یا دی لایو وکتو رالی کال ته رالی که نه، په زور خو مې نه یې راوستې. خو که تو غواړې اوس ډایرکت ما ته دا بهانه کولی شي چې ما سه چارج ختم شه، زه د کال نه کوزیږم. بالکل، زه درته بله خبره وکړم لنډه. خطاب خو تا ته نه دی ویلی چې زه درځم، زه تا ته ګفت کوم، زه دا کور اچانک راغی څه یې وس کې وکړو لاړو. کوم کسان چې تاته راشي ډوزې ولي چې جلاله پنځه زمري درته زه ولم درې ولم څلور ولم، ما به خندل، ما ویل دا ټول ډوزې ولي. خو تا هغه یو څه وویلي، یو راته وویلي چې پنځ لاکھ پورې زه ځمه، پوه شوې؟ یو ما چې پنځ لاکھ پورې دی لاړ شي که نه، څو کسانو یو مړي زه درته حساب وکړم، شپږ کوو کسانو چې په دې لایف کې تا ته راتلل او ډوزې ویشتل. ګورا زه د حساب کوم، دوی حساب چې زه راواخلم که نه، هغه دوه نیم میلیونه جوړې ده، یو پنځ لاکھ منلي، یو چار لاکھ، یو یو نیم لاکھ، یو ایک لاکھ تیس ویلو مان نه، ایک لاکھ تیس نه دو لاکھ پورې به ته زه په هغه مې زور راوړې. او چې څه مې خپل حساب کړو تین چار لاکھ مې اوس خپل حساب کړو، مال دا خو ټوټل چې شو دا خو غالباً چې دوه نیم میلیونه شو، مال دا خو پوره ګنټم پاتې کېږي. ما تا ته د پنځو میلیونو خبره کړم، مال دا خو ګنټم پاتې کېږي. هغه پکې بیا داسې خبرې راغلې چې بس، او دومره اورانۍ راسه وکړو که نه، چې د اخري ټیمه پورې راته وویلې ته مې راکړه اخري ټیمه پورې چې یاره موږ راځو کاغه اخري ټیم کې نه وی ویل کنه. پد د می چونو مو جگدان پکې وهین نه جار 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 سلامونه سلامونه شاین جان. وعلیکم السلام برتول، جوړ بخیر قراری ده؟ شکر خیر ته خی جوړ وخت سات دی خدي شاینا دا خبره وکا زره وکا زره چا وکا چلا چلا شاینا تام ګور دې مارو کیا چا ام ګور تام دې بيشتلې کلا یا کوم اورز دا شاینا وښته شاینا دې نه وا شاینا ولي نه وښته شاینا ولي نه په داسې زګ صفای انسان په خو کې کنه نظر نه خبر ته خبره دوه وا خو پوي کای څومره وس کېږي؟ مثال که ته ماته یو لاکھ زه به اتیا زره حساب وم، دا شل زره به زه بیا هم کټ کوم، ځکه زه به کم حساب وم. نو دوی چې ماته کومه خبره کړې وه که نه، حکمت السلام علیکم خیر، نو چا یو لک ویلې او چا پنځه لکه، نو هغې نه به ما لږ لږ کمول، ما زه داتې لږ لږ کم کړه چې دی پورې دی دوی بیا غټه دوکې په څه شي وکړه چې هغه لای په ټیم کې ماته وویلې موږ درلو، یعنې داسې نه مې ویلې، ما به تا ته ویلي وې چې دی دا ټیم چینج کړه، یا دوه ورځې پنځه ورځې ټیم ورکړه، یا داسې وکړه چې زه خپل ګفټینګ وکړم ودرېږه. دوی ما سه هغه دغه وکړو، پوه شوې؟ وعلیکم السلام. سلام جلالا، اے زه ته خبر وکم جلالا، خبره داسې دی چې کچی ته تو ته اختیار غو گیفتینګ کوله، هغه تو ته بیا د یولس بجې ټیم نه دیر کولو. جلالا پوښ لګ د خپل د موغو کې د شغه کوا پوښ په سوچ په کوا چودرګه د خلک مو کوم دی ته سی خوي، خلک دی پانت سی خوي لکه له دی ور د کا کی داسې چې پوښ ما نه، هغه ته به وسام وخت ما بل مکه و دې د سره دوه کې کې هغه ته به وسام چې تو ته رښتیا ته ګیپټینګ کولې، تو ته یولس بجې ټیم نه در کړو، یولس بجې ولته داسې ګیم مو مولې دو، یو موبایل کې مغه لګولې او کې تو ته دغه کې مو پر یاد کولو پوه شو، نو څه کړی وای نه کې دا نه بل پوه شو. دې چې یولس تر سوال دې دو دا مطلب وکنه چې راشه تا خو کیو نه ستار دی، هغه ته به ګیپټینګ زیات وشي او هغه به ټاپ ته وخی جي، او دې ته به مونږ وای چې ټاپ ته خطلوس ګران دی ګران دی پوه شو. دا خو بس موږ ته بس وای یو ګورا ولی که یو کس دا خبره کوي کنه، دا د هغه غلط سوچ دی. یو سړی دې خپل کوشش وکړي چې ته ټاپ ته ونه رسېدې، خو ونه رسېدې کنه. چې یو کس ټرای ونه کړي نو بیا څنګه وایي چې زه دې ټیم ته میچ رسوم چې ته ټاپ ته ونه رسې؟ دوی ټرای ونه کړل، چا ټرای وکړه کنه؟ خو په اسانه ولا شاینجان دې خسته شرط میخې دې کنه. نه زه نه، تاسو شرطنه څه دي؟ تاسو شرطنه هر شی کا به جلیل جلیل نه غوړم. دا خبره وکړه چې شوال چې نه شوال شاینا مې څه شرط پورې کنه؟ دیو چې زکه دریو کالو نه د پنځو کالو نه رستو روانې، ما ویم واده واده واده
نو اخیرا کی را ته دا شر تو خود شي زت ما د سي تنګي ولای پونو کیمرا پر سي ګرځي او ار لايف کی دا خبره کی خپل لايف کی دا خبره کی زما لايف تراشي یا زبل چا لايف کی ما دا خبره ما ته کی بس ته به ما ټاپ 1 ته وخیجې ک ټاپ 1 ته دی وخیجې ولم په ټیک ټاک کی د دوبه ټیم مرکړې ولس بجې کنه د 13 شپې کټاپان ته وختم زبر ته ډاری کوم چې بس وعده کوم زرا عظیم کو ودي نه خېجه ولما ته به د دې خبرې نه بیخي قلاری دی نه بلایب کی دا خبره کې نه با خان دمو به ما ته خند راځي دا دې خان دي دا خبرې چې ملګرو واوري دی بلایب ګونو کټولو ما سره په واتس اپ رابطي وکړي و چې دا چیلنج وسردان کا مالک غره به کني کیږي و چې نه بس ټول راته تعداد خو چاول مونږ په 5 لک کلو چاول 3 لک چاول 2 لک چا اخیری کسب کیو 1 لک 30 هزار والا نو ما چې حساب وکم دا خو 2 نیم ملیون شمال دا خو پاسانه سره نو ما دا خو پاسانه سره خې کی دا خو اسانه خبره ده بیگا چې کله مشته ته دو په میچ کې مونږ تلایب شیر کو واتس اپ مې مرته وکړل نو ټول څو ویلې درلو یعنی دا کوشش وکاو کومنګ دته وای چې نه درځو کنه کېدې شي دا لک یا دا میچ لیډ کی یا خپل گیفټینګ وکي نو نه ز خپل گیفټینګ ته پر خو د مونږ دوی راغل نو کېدای شي کېدای شي جلیلا کېدای شي سپنا سپنا وی تیری وی چران نشه نه ما لایو کی ویلې لایو کی ورته ویلې چې زه درته نه وایم ابا جلال خپای چې تا خلق منی کړی دی لکه هغه خپل خبره مانی خپل وعده مانی تر اخري ساته پورې ولاړه ګوره که ستا یو انسان سره زړه لګي که نه که ته یو انسان څونه هم پابندي پرې ولګي چې دا کار مه کوه هغه به هغه کار کوي صحیح ده که نه که ما یو کس منی کړی مې که د جلال سره د چا مینه وو او آیا په دې باندې خوشحالېدل هغه به راتله سپورټ به کوو زه یوه خبره ته وکړم داسې ګپ سره لګوم خو دا دوکا شوه که نه دا وایي لکه انسان ته دوکا ورکوي لکه انډیوال ته دوکا ورکوي دا باید ونه کړي انسان ته ووایه چې مقصد زه یا درځم یا نه درځم ځکه مصروف وم دې پورې مې ورته وویل مال ګوره زه خو په زور نه راولم په خپله مرضۍ راځئ که راتلی شئ راشئ که نه زور خو مې درسره نشته دی ازور مطلب زما دا او مثال که تاسو به حاضری و نه کوي چې ما خو خپل بندوبست کړی وي که نه زه خپل بندوبست نه ویستم او خپل هم بیا رانل نه دا خو والا غلطي شوې ده اوس دا خبره که اوس کله ده بیا دا خو درې شرطه پرې راکېږي دوه شرطه باید ته دوه شرطه پرې راکړې اوس مې ورته داسې ویل که نه مالې یو چانس راکړه ما زه درته خپله سوال کوم یو چانس راکړه زه به درته بیا ټیم وخایم ولکه زه چاته نه وایم چې تاسو راشئ او ما سره شاینه زه ورته وایم بیا چانسونه مه غواړه دام بیلې زه ورته وایم بیا چانسونه مه غواړه خیر دی یو چانس ورکه کنه خیر یې مونږ خاطر وکړه شاینه دا بم بیلې ګورې دا بم بیلې خو که هغه یې کړو خو بیا خو ده خوله بند شي کنه زه امریکا نه یو کلب ور لیږم امریکایی داسې لمبر والا کلب ته اچ ور لیږم بس خپل به بند کړي بس بومر به تاته نه وایي چې واده ملګری شو نظما او د دې نارمل میچونه اره شپه ور او رس کیږي ماته دی پاغي کې گیفټینګو کې ماته راځي پوه شوې هغه بل ما سره دغه خبره هغه او دغه خبره ده ها باقي چې کم ټاپ 1 تر سوال دی هغه ځان لکم دوی کوم مثال کوی چې موږ تاسو هیلپ کو کنه هغه ورځ ته ځنه پرې دو دوه درې ورځې ما د دې میچونه لکه نارمل کیږي د ورځې کیږي د شپې کیږي دا چې ماته گیفټینګ کوي هیڅ خبره نه ده د دوی هغه شراکت به ما سره په اکاونټ کې راشي او هغه بیلکی ولا زمریان راولي کې هغه بیغه خونو ونه زمری خو راته یو ولی منه لري خیر ده خو به سبا راشي خو بیخي زه خو نه ده زه خو زه کی خبره ته کوم زه ډيري خبري دا ما ده چې ډيري خبره چې اول دا خبره وکړه چې تینا چا ماته وښتل زمره چې هغه سره جوړ ودان خان خبره ده چې جلال صحیح کته مننه کوم ډیره مننه کوم خلکو ودی وکړه خیری کې میدان کې دغه سي پاتې وو
صحیح دی کنه صحیح دی اوس پرون یم سره د حدیثه وشو پوښه سبوت بو بیا دغه شی کیږي د دغه نه زخه پیګم چې مو بیا خلک غلطوي مو بیا وردو کا کوي پوښه خدا نه نه بلاند و سپنا یو وخت ټیم غواړي ک دوه هفته نور ټایم غواړي وای او ما نه سپنا سپنا بل خبره کوم سپنا نه نه سپنا صحیح شو زه ویډیو نه جوړوم تم راها یم سم خبره تم غواښه صحیح شو تاو جلیل څومره وخت کې سره پیژنه مونږ یو کال کې په دغه ټیک ټاک کې یو کال کې کنه او تب جلیل کا قتل دې سار نه خپل پرف دې قتل وی چې تر کاند انسان ده ما خو پنځه ورځې غو پیژن دو دا جلیل دا کا پنځه ورځې مې لایف ته دراله ما و پیژن دو مقصد ته دغه زبرې کنه تب پیژن دلې پیژن دلې ده کنه دا سو وای یا نه نه پیژندلې مې دې داسې کومه خبره نشته دې نو زه خو مبنیم راوړی کنه مقصد جلیل رکان سړای په خدای قسم د مکمل دوبۍ څخه پاکستان څخه په وځ کې پیدا نه شاینه نو ته هم دا سوچو کنه چې سپنا اوس پوری دونه غټ شات یا دونه دومره غټ خبره خو نه ده خو کوټ شرط دی دا خو ته پنځه شپږ ملګری پورې کولې شو دا خو داسې نه دي چې ما ورته ویلي چې ته په دوبۍ کې راته بنگلا واخله یا ته ماته داسې شی واخله یا ته ماته گاډه واخله ما خو ته نه دا خو کوټ شرط دی دا خو په کارو چې دی کولې شو بنگلا ودرګه بنگلا ما خالي موټر اندې تا خالي چې دا ارمان پر راشه کسان د زنجې زنجې په چې یو سلو لاس شت نه ټوبن تر چوي دی کوي نه چلو داسې سره نه ښکاده زه دومره باور په لارم په جلیل باندې نه دا خو کوټه شرط دا خو په کارو چې دی دون په دې ملګرو باندې دا نازي دا او د ټولو ملګرو ته بل لایفون ته په کارو چې دا ملګری نن دې سپورټ کول زه کدي ته وایم چې ستا ملګری ډوز ماران دي نه دې ټولو تمام نا سپنا ته شراب په ماب دې هم داس وکړو ها شاینا تم دې نه نه شاینا اوس ما ته ډېر خو نه نه ما سوچ کړی چې یو کس وای کنه چې لاس کې مرې نیولې کنه چې دا به زه وکړم ټول دې راوستي خل وکړه کدا شي کدا شي په ځنګل کې زمرای پیدا کوي نه شو نه څنګه کړی و ورورا نه کنه تا دې مرې خپل نه وګړه کنه ما څنګه سوچ وکړ کنه و مثال که یو کس لاس کې زمرېنی ولې راوړي کنه دسی چې دا د درولې مې هم یقین پې نه کوم د ټولو ته زه کوایم کنه که تاسو ما سره په هغه کې شراکت کوئ زما د سپنا خو عام می چونه کیږي کنه د ورځې م کیږي شپې م کیږي تاسو ما ته دې بلا کې زمرېن دی راولې بغه خو دې تاسو ما ته هغه کې راولې اخیره ورځ چې کومه دې ته ما ور کړې د زباغي کې دې ته تاریخ وایم چې په دې تاریخ باندې بزه تا ټاپان ته خېجوم اغه ځان لکم هغه کې ځان سره څوک شراکت نه راولم او که یو کس اسی راغو د خپل هیڅ خبره نه ده کور ودان ها کور ودان هیڅ خبره نه درات لشي خو له عزیزان سني حسابوم چې دی به دومره گیفتینګ کوي ټاپه جلال خان او جلال خان والا کده ته یو دانه ګل مولي والا کده ته یو دانه پښو مولي بس ده صحیح شو نه پښو نه یو ګل دانه والی کنه دای وای دای ته وای جلیل وای کنه مقصد زب مقصد کڅو غراغلل خه کور ودان یو غلی وشتو پای وشتو خو مقصد کور ودان کنه وی زید دا پیرا کوم مقصد دا پیرا کول څه د کار دا مقصد که زه پیرا کوم که بوتلی کوم ځان لا کوم خو که یو کس ته نه چې زه په کتاب سه ایسا چون ما د سپنا ام می چونه کیږي یا مثال کما د بل چا سوال کو باغی کې درا شي ما ته د گیفتینګ کې زبو هم شهر د خپل ایسا وکړه او کور ودان او کومه دا لایف شیر کوي دا مانه بیا چانس غواړي مجاګه دا لایف شیر کوي چې ټولې واوري دا مانه بیا چانس غواړي زه څه وکم نا ما خدای ته دومره سخت نه په خلک یې دا دومره سخت نه مجردان نا دومره سخت نه په یوه دا مجردان نو نو زم کنه زه زم مجردان یو ګروپ جوړو پښتا و د کی مجردان کړی پښو ودونه مشتا بس مجردان یو پښو زه د مجردانو ګروپ جوړو ما کنه چې چاچا ودونه نه دی کړی خان چې سپاره کې خوشاله مجردان دا یو نه ده یا هوټل جوړو مکه دا مجګه دا په نن حبيب منن د شل وو کنه ولي ها مشه پیزه کنه هوټل جوړو ما زه ته خبره وکم تا زین بوکسي ځلم بار واتس اپ درستو م پوښ به بجا مسره کو بس مو دا خبره دي زه ارته ای چې د محبت کمزورې نه يم راشه او می ګوره وخت د مطلب دی خلک خپل پر دین پیژن دي دغه کی به تو ته د مرګته پاته لګي بیا به یار چې پاته ته ولګي چې تاسو ولي د څه چالو کنه کله چې ټاپه تاوخه جوړم کنه
او خړې گیفت راته وشو کنه داغه پیسې اخلم یو هوټل جوړو ما او لیکم مجردان اے داسې چل باو کې ولی تاسو خبره پویا کې کنه ولی تا ها بس سید بس زه پوښوم یې زه پوښوم چې ته خپل غم وکا سید بیغام شې سید هغه ورځ ته څوک نه پریدم که شاینی که عبدالمنانی که منصوری که کم ملګری ټول خبروم ای مخپلا خواخه دی که مو درتلو صحیح دی که مو درتلو مخپلا خواخه دی که نه درتلو تو خپلا خواخه صحیح دی هغه ځون ته خپلا غام که بیا که مو درتلو مو خواخه خبره دی که ډیره غلطه مو واسه او تو به کنه کې بونو کوری ودان که نه راتل هم کوری ودان گله بتی نه صحیح دی دا ور لما ځان له بندو وس را نیول زی په ځان لکم او که دور ته چونس دي څه خطو کړو نو به ټاپون ته زخي جوم دا یاد وګڼه دا چانس نه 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 قربان خبر ادای دې چې بیګا دې تر کوم کمنټونه دې ده مخ الحمدلله نه پېکې کون لرو دا ریال نار سړی ته ورتو ریال نه غږی ګو نه پېکې کون در سشتا نو ولا کا چاته پېک نه نه ریال نه چا سي زیاړي وکو کوم سي خلک کوي کوي بیا سړی خپل کار دې دنیا کوي خپل کار وکړي دنیا دې خپل کار وکړي ما ته والا باز ما مات نه سوالي کنه بیا زه کو زی ګم دایره والا بس نور خو واغ درته غواړم قربان تمام ولی خان مننه خوشاله اوسې زه بس ما تمام مننه نو سواری کالو کا اباغ باغ ته ولي کې ځنګ شه ځنګ شه اباغ دا څوک راغ السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته وعلیکم السلام بس محمد استاب زې مل کچ بل کس راځ کړو خپه نشي ملګریا دا بس محمد ډیر وخت نه راځي دا غالک نو هغه چکل زما گاڑی پسی کلا کلا کی دلا آقا دیکھنا اولای تا تیپراغی ستا گاڑی می اولی دو ستا گاڑی می اولی دو او نسواری سلامونا خدای پاگا خدای ریگا خدای پاگا سوک چی دی چاپ نسی پی آغای غکی تو امین کی امین کی مخامین کی څوک چې د چا خوښي د سیوایا بوتل از ما خوښتي څوک چې هوا دارېګه کنه څوک چې نسواله چې یو خدای دې دې ته وته کې پات خون څه کنه به ګاډې چلې به وارنینګ راکې کنه پیتا کې دغه بیماری ده نه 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 هغه ټیک ټاک هغه په ځای ته مې ټیک ټاک شری کې ته هغه ما ته ویل دي چې بیګا مې اخلاص هوا کمره اے نو پرابلم ته په شاندار لګ ټکا سره اے السلام علیکم و رحمت اللہ و برکاتہ وعلیکم السلام بس محمد اول تا ہوا ہے کنا چې دا کوم چیلنج او بیل له پدی خوشاله ای کرا ولا مونې زندګی پښتنه واګه چې کار دې څنګه دا تو به جی کار ته پسیګې ته ټیم بیر ته رسانیګې و دې غریب ته میرا مخامخ کنا بیا خبرې کولې شي ول دا ګوتمونه بغیر کنه شي خبرې کولې وڅ شروع شه انا سوارونه به غیر خبر نشم کولای او نسواری یا خدای پاک اج نسوارنی یا رفو دا گیست ز کولیا کو کنه دا ډبل ټیپ خلک ته قسی و درې ګور تا نه چې ما نه پخ کو د 48000 کی ولاړ له سر سره څو ګوتې نه وروړي تا کله چې ما کول ډبل ټیپ کو دا 50 پوره کوي دای کوم چیلنج تکه یو سپنا د چیز چیلنج نه وو ودا چیلنج وې گیم چیلنج ما دې ته یو چیلنج وکړیو د ډیر وخت نه دا نه منی کیدو زمانہ کنا نو پګون د دې لاست ورځ او ما ورته د جلال ما ورته وی ما زما دا چیلنج کنا چې تم ته پون ته وخی جوا د افتی پورز او زه بس تا چیلنج اکسپټ کم کنا او کدی ونه خی جولم نو ته د دې خبرې نه نور په قلاق شي جلالا جلاتا
ایوه خبره تپیزه کلی بیا تپیزه دیره پاکی ما پیوی چه مایان چه پری نک ده هم که دولت دولت که دنیا دولت نه زن پی مرگ جار ده شما نو خلا پی یکی نارو چی ده وکلا نه انشاءالله انشاءالله خیلی و تختولی نه نه دیوار لبکی گی انشاءالله دیوار لبکی گی خیلی و تختولی سپنا دسر پا قیمت خیلی نه سپنا او سپنا دلتا تا کلا پوش نستر گو تا چلین جوار که چطیب پا مونگ نستر گا مالیات وکی ما تیار تشمی پیدا کلی دی بس نه تا چیر تا شنستر گی پکار شوی بس ماما دا شنستر گی خود زکایادون نه باز ماما در شینسته گی علک خوم خواخی گی که نه دیتا خوم زکر چلنج وقت کم الده یا سیم پرکوه نشی دسی مو آیا پرکوه نشی انشالله پرکوه دا خبره مکوه پوره میکو بیا بسی جلا دا او یو من باز ماما دسی خبری نخبر کما باز ماما دا او ما تی دسی اختبونه را کما وا خبره جلال تا کما وا را ما تسوی وا خبره جلال تا کما جلال تا زور لگاوا کا پاتے راغلے جدک دے پسند بندے والا آردے نا نا دیوار لے مرتبے دی دی چھ دیوار لے لگا چھ بل بزمار را پیدا شو واتا پیچھے ما چھ خبر ہے کولا جلاتا چھ مطلب ما چھو ہوئے دا ایتسم ندی ویلی زو اس پا دی خبرو یقین نکو ما تتار سی ویلی زو پی یقین نکو سپنا ما خودتا ندی ویلی تارت سی ویلی زو پی یقین نکو ما مالا یا تاسو پا گپ ام باند نپوئی گیا تاسو پا گپ نپوئی گیا مالا یا گپ یو گرشتی آئی کانا خوز پی یقین نکو ما باس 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 What the Sapna? Tell me, what you want to do? Fazan, what you want to do? Sapna, Sapna. نه زه خو وپوهېدلم چې مطلب د خبرې زور لګوه زه در سړی یم خو دلته دا ډزما ډزمې چې واورېدو که نه عینکې مې ځان ته وکتل ما ولاکه ډېر مې دروغ ویلي لکه یقین دې وشو سپنا ښه پېژندلې دې پوه شو نه د عینکې مې چې ځان ته وکتل د یوې روپۍ تشمو ته مې وکتل مې دا ډزمارې کور دی ړنګ څه کته یې که کته نه شو هیڅ کې دا کسان ته راغې که نه او د یو هفتې نه ورته وایي وایي زه درته پنځه زمارې ولم زه درته څلور زمارې ولم زه درته لس زمارې ولم که نه چې کله د موقع وخت راغې یو ورته وایي کارډ مې خراب دی بل وایي موبایل مې وغورځېدو هغه یو منټ کې سختې حادثې راغلې بل ویل چې کارډ مې جام شوی دی که نه نو زه که وایم چې دا ډزماران دي افسوس دی داسې و که نه اوس هغه وخت تېر شوی دی خو وروره مونږ ته به دې راشیر کړی وای یاره اوس مې تا ته راشیر کړی اوس خو لایب کی که نه ولې زه څه شی ولې ولې ګو به نه درځي پس زی مونږ مې پته ټینګه نیولې ده خو درځي نه ولاکه مې کېږي ورته کور ما پته ده دقه چې زما نمبر راشي بیا باز ماما دا اے ماما تا چارج ختم شو کنا چارج بیخی ختم شو نا خو تا تا باول دا سندر آوری دلی و جرات خانا تا باول دا سندر آوری دلی و چی تا درس لل دا غر سرا دا غر آزا نا زور تا وایم چی غر سرا دا غر چاو وایم نا ورزم آولا نا زور تا وایم نا درزی پلازم فیز ما رسوا بشی نه نه انشاءالله انشاءالله زه په خپله خبره ولاړم دا یو چانس مې درته ویلې دا زه ځان لکوم نه پکې څوک راولم نه چاته وایم دا زه ځان لکوم ځان او سپنا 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 غلطي مه وایه داسې وایه چې نظر ځي زلفې زما په لاس نسوري بشې او زکته ام بس کلی ونی د دنیا او د خندا بشی نه د زی په لاس زلفې زما د خندا خاصم شو مخال کو راسته د چینه او په غږ مکا خو دا خبره مې درته کړی دا څه مې درته وشي دیوار لبه زه ځان لایمه د خپل موټو بایم بس او باز ماما دا شاینا
اورم اواز می درځي جلال ښه صحیح اواز صفه اواز خلق توی بیا سینا چې دا سپنا انکاری شي او دا ټاپن تمونګه وخی جو دی ورته سویل وی غم مکوي وی پاره ټیم بکوزی ګوال باډی ته نوم بدلوي کړه او مال د سه خندار اتل کنه وی پاره ټیم بکوزی ګوال باډی ته نوم بدلوي دا منصور عالم کنه آی ډی نشي نام بدلاولا دوه خبرې کوو آی ډی باندې آی ډی باندې بدلاول وی دا به ته سپنا جلال کی خدا غزل بده شروع کرده وای چه نمی در تاوی چه لری که طول بنگلی دی پا ما مات کرده نمی در تاوی چه یعنی مکاوا او دی پس پینا که ربلی و که رزی پا با دکلم از جا هر جلت خان للا غام که دی شریکی خو غام کې کاسز ما څوک شریکې دي نه بيګا په دې غام کې ما مشوره مفتکل دي در کوم نه فور را واخله لا جلالا دومره خو نه شای د په دې غام کې صاحب نه چې د پر راضی اول نه تر میګي ګاډ واډ کې اول نه مخې ته وای چې تر میګي دزمار راغلو اغه دور اغه خطا شي سلام احمد الله علیکم السلام نه نه بس اوس مجردان نوم ختم شو چې وسوک راشي کنه دلته دوزی ولي زبا ټایم چې دوز ما راغی دوزوار راغلو سپنا ته چا سره سم نه راغلو منصور ما سم چاره نه کوم لای خالي تار اخله مسې سپنا ته چا سره گیم ولا غوازل مارای دته ولم نه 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 زما دې توبه ای زما دې توبه ای زه راډو زته نه کینم سپنا فلان دی ور وتا ول کنه د زما را سپنا والا کا پښو مولې والا کا خرم را ولې خدا ټول دزی یره دا لای دې کنه دا میشت کنه ولې او تباز محمد زه دا میشت ها اوس ویل دا لای قرآن دې خیز مارای پکېونه ولا ما سي گپ لگاو ما واس واس اته واس نظر سي گپ لگاو غانو تا باندې ډیر پټ راځي باز محمد باز محمد زما نه ته چې ما خوړم ما دا قوت او سپنا زه د زما نه یم او کومه دې په غم اړولې دي د زما ته کومه دې په غم اړول او تا پیر کی جار شمع کا درس یو جوړاوا جلاد خان زنده باد نن نه پس باز محمد نسواری ختم شو نن نه پس باز محمد دوزمار شو اے قرآن تا وقت پا تیوی مشاور نا کی چن تم دو وقت روائی دا کی کئی مجاگدانو طول اولی کئی باز محمد دوزمار طول اولی کئی دائی تا وقت آئی تو دوزمار نا خوا خدا اپا کئی دا چی شی سپنا او سپنا دوزمار دی ساخ بات ٹکی دی ما کئی دارے اولی کئی وینه لیکای کوره او تا ولې کای شو نو کنه دا حقیقت د باز ماما ټول ما غوړي کای مته را ده ستارت شو دا کوه لیکل ټول خلک ولې کال را ستارت شو ورته خو کې اوسه ولې کې باز ماما دوزمار وا وا کا کا سپنا خو یو تا کوم دی باز ماما دوزمار په یو تا کوم دی اما کاوا نا سپنا غټه کوي دی ورسې چې انسانیت دین دا بس دزمران شو نا هاي ها عبد المنان انسانیت په خپل ځای خدا دزمران په خپل ځای مطلب کو شه دغه را کو زوم را خې جو مزه خو به لای په دوم دغه را سنشته صحیح باز ماما صحیح سپنا نو سپنا در شو خدا په خدای تاسو نمونه یک دی په خلق باندې کسان نه پوي والا دا نمونه بیا دې بناله دي جلاد خالا علا دی تلا دی جلاد علا تلا دی زندگی جو را کاؤں کا دامش آمین کی آمین مسئول جانا بخیرون اس طرح مشے دا یو کس لان دی سلی کلی دی وی جلال دوزمار او باز محمد دوزمار ظالم اماب کی مجھے آپ آری اندیوال پیدا سو سلام علیکم دوزماران خطر یو بل کس لی کلی دی دوزمار ماما دی دوزمار ماما دی دا ماما دی چا تا ویل اول خدا ہوا ہے کنا دا ماما تو یو سپنا تو دریگا سپنا تو دریگا جورا تیما سر ستر کی ہونی تا مہا مہا دوزمار پتہ بھی لگی گی دوزمار باڑا ہی ہو بولا دوزمار آمو مانوان نمبر سلام آمو کمائی دوزمارانو پاک
څوک چې د قصې نه خبر دی هغه به خپله راځي دی لایف کې برډاریک وایي چې ډزماران اسلام دا سپنا اول نمبر مشهور کړل و ستا دا خبره وسه ور چې دا څنګه را لګه نه نو کامنټس کې ولیکو څنګه ډزماران اے ما سے چار میدون کہہ دے کنا موبائل بند نشی مچا کے تے لگا وا کنا چار سے وچا وا اترا سنشت چار اج راس رہنا شتا کنا اس وے او بڑا سی کی دربار کی جگہ سب نا او سب نا او سب نا قربان ترا ترا شرا فراشا سب نا تے راش لائف سب نا اجا سما دا او سب نا براش لائف دا سپناشا لائف سپنا دارا شلا مننه د ټولو ملګرو خوشحال وسې بس چارجر سه بیخینشته موبایل بندیږي مننه د ټولو ملګرو ډیره ډیره مننه چراله یو خمر اكو گپ شپ مول گاولې او زما مننه سب نو میرا اغست یو کنه صبر نه کې کنه ډیره مننه لګنه سر شاین ستاسو د ټولو مننه د سپنا ډیره ډیره مننه چې خپل لای په بانک او دل تراغه دل تراغه تاسو بس ماره نه تراغلم بس ماره نه تراغلم